tasu.lspacepakhtosarayast nori kisi.lspace.com.au/pakhtosakhawauri. په پاکستان کې د دې ونی مهمو په خوتایو نظر په پاکستان کې د اختر د سلور ورځو د رخصتیو لامل د تورخم پوله د افغان کډوالو لپاره په یاد ورځو کې د تړلو پریکړه شوې ده د لوړګي مرستيال کمشنر انعام وزیر ویلي دي چې په هیواد کې د لوی اختر د سلور ورځو رخصتیو لامل به تورخم پوله د افغان کډوالو د افغانستان ته د تلو پر مهال باندې تړل شي وي د زیاته کړ چې په هیواد کې د رخصتي د مې د شپږشتمه تر یو کم درشم مې پورې ده او په دغه سلور ورځو کې به هر قسمه تګ را تګ لپاره تورخم الله را تړل شي وي دغه شند د یاد نیټه نه ورستو یعنی په درشم یو درشم نیټه باندې په هیواد کې عمومي رخصتي ده او دغه شان فکر کیږي چې د جون د لومړۍ نیټه نه به د افغان کډوالو بیرته د تورخم دروازه د پرانستلو په اړه باندې رسمي اعلان وشي پاکستانی چارواکي وایي چې په 13 یونی میاشت کې یو سلو لزر افغان کډوال خپل هوا تستانه شوې دي دغه شان د 2023 نه تر اوسه تر 15 لوکو پورې افغان کډوال خپل هوا تستول شوې دي بلورته د سیمې ځای تجارانو او قومي مشرانو دولت ته غواخور کړی دي چې کچرته کې د 13 اتم میاشتو رئیسي د دوی په افغانستان کې مال وړونکو موټرونه او ډرایوران بیرته پاکستان ته راستنه نکړي شول نو دوی بل احتجاج په توګه باندې افغانستان ته تلونکو د کډوالو لار وتړي دغه شان سورز وړاندې هم د غیادو خلکو په لوړګي کې د افغان کډوالو لپاره سورز د غلاره تړلې و خو د ځای سیاسي مشرانو او د دولت ترمنځ د خبرو نورستو د غلاره بیرته پرانستل شو او دوی ته باور ورکړ شو چې په لنډه موده کې به هغه پاکستانی مال وړونکو ګاډي او ډرایوران چې په افغانستان کې د 13 اتو میاشتو رئیس پاند پاتې دي بیرته خپل هوا ته د راستنیدلو لپاره ګامونه واخیستل شي خو تر اوسه پورې په دې کې هیڅ پرمختګونه نه دي شوي دوی په 13 ورځ جرګه کې پریکړه کړې ده چې کچرته کې په دې برخه کې د اختر تر 4 ورځ پورې کوم پرمختګونه نه کیږي نو دوی به د احتجاج په توګه باندې افغانستان ته تلونکو لوی لار وتړي یا د دوی چې د شپږو سوونه سیوا پاکستانی مال وړونکو ګاډي او ډرایوران په افغانستان کې د 13 اتو میاشتو رئیسي چې د پاکستان او د افغان طالبانو ترمنځ اړیکې ترنګلې شوې دي او لارې تړلې شوې دي د خلک او ګاډي هلته کې بند پاتې شوې دي د هوا پیژندنې ادارې په هیواد کې پراتونکو 100 ورځو کې د حرارت درجه د سوا کېدو خبرداري ورکړې دي خو اداره وایي چې د دې اغیزې په سند ایالت کې ډېری وي ځکه چې په سند ایالت کې د حرارت درجه تر 500 پورې د رسیدو امکان شتون لري د هوا پیژندنې ادارې په خپل اټکل شوی راپور کې ویلي دي چې د نن په سند ایالت کې د تودو هواګانو لړۍ پیل شوې ده او د شانته په د مې د 11 نیټې تر نیمه شپې پورې دوام ولري او دغه شانته د امکان شتون دي چې د سند ایالت په زونو ساحو کې به د حرارت درجه تر 500 پورې ورسي اداره وایي چې په سکر لړکانا او ددو کې به د حرارت درجه د 15 نه تر 500 پورې وي د هوا پیژندنې اداره وایي چې په ګرد هواد کې د مې د 15 نیټې نه تر 11 نیټې پورې به د حرارت درجه او په دورزو کې به خلک ګرمي ډېر احساسوي دغه شانته خلکو ته په اختر کې د خړو او د ګرځېدو پر مهال باندې د احتیاطي تدبیرونو څخه د کار اخیستو خبرداري ورکړل شوې ده په 1300 کلونو کې د سخت ګرمۍ لامل تر ټولو درنه مرګ جوړه په سند ایالت کې خلکو تاوړي پاکستان هم د نړۍ په هیوادونو کې شمار دی چې د اقلیم بدلون لامل د ډېر ستونزو سره مخ دي د خیبر پختونخوا د اعلی وزیر سهیل افریدي او د خیبر پختونخوا د والی فیصل کریم کونډي پر غوښتنه باندې مرکزی حکومت په ګرد خیبر پختونخوا کې د سینجی یا د غازو د پمپونو د پرانستلو پریکړه کړې ده او دغه شانته دغه محلويش تر مخه سهار د شپګونه تر مخام شپګو بجو پورې به دغه پمپونه پرانستلي وي او اوس خلک کولی شي چې په اسانه باندې په خپل غاړو کې غاز یا ګیس واچوي دغه ګم له هغه ورستو واخستل شو چې په ګرد خیبر پختونخوا کې د مرکزی حکومت د لوري د ګیس تکمیل عمله د غازو یا د سینجی پمپونه تړل شي او خلکو ته لوی مشکل وو بلورته د تلو د بیو د اوچتېدو لامل د عام مسافرو ګاډي کم شوی وو او خلکو ته پتګ راته کې ډېر ستونزې وي ورسره کرایګانې هم ډېر سیوا شوي وي دغه شاند د اعلی وزیر او د والی په دغه ناسته کې د مرکزی حکومت نه دغه غوښتنه هم شوی و چې د پنجاب نه غنم یا وړو پر اورلو باندې
کوم بندیز لګول شوی دی هغه د هم لری کړی شي ځکه چې خلک په خیبر پختونخوا کې په ګرانه بیه باندې وړه اخلي خو اس بي اس پښتو له سو تجارانو سره د خبرو نورستو دغه خبره معلومه کړې ده چې کسه هم مرکزی حکومت د پنجاب نه د غنمو یا د وړو راوړلو نه د بندیز د لری کولو پریکړه کړې ده خو تر اوسه په بیو کې هیڅ کمی نه درغلي او خستونکو اس بي اس پښتو ته وویل چې دوی وسوم 100 کیلو وړه په 200 واخله تر 3000 کلدارو پورې اخیستي دي دا په دې ونه کې په پاکستان کې د مهمو پیښو په اړه باندې بشپړ جزئیات اسلام ګل افریدي اس بي اس پښتو پیښور کاغوري دغه سنوري کیسې هم او رینو د خپل پودکاسټ ګوګل پودکاسټ یا هم د خپل خاكي پر پودکاسټ یو اورئ